چې نن پاغه باندې د خور السلې انبار دی، خو ما ته یو دعا د خولې نه ایستلې وه. ما خپله یو لوی عالم نه اورېدلی وی ما یو عالم لیدلی و، هغه عالم هر فن مولا و. لکه بعضې عالم به صرفي، بعضې به نحوي، بعضې به منطقي وي، یو پن کې مهارت حاصلي که نه، هغه هر فن مولا و. ما وی دا څنګه، دا عجیبه د کمال دا وي چې سړی په یو ټیم په هر پن پوهېږي. داسې علما ډېر کم وي، دا په قابلیت نه وي چې دا هر فن مولی. وی ما تې نه اقې استاز نه ما تپوس وکړو. وی ما ورته وی چې حضرت دا ملکه تاسو ته څنګه میلاو ده؟ وی ما ته وی چې یو ورځ ما ته استاز راوغوښتلم چې لاړ شه، زمونږ د کور د ماشومانو پیزار شلیدلی دی، دا چمیار له اوسه وی ګنډه پې. ما وی ټیک ده، استاز ولیږلمه چې د استاز ورله لاړمه نه ما غږ وکړو، خپل صادر مې د اوږې نه راواغست، دنده مې استاز کره ولیږه چې کم پیزار شلیدلی دی هغه دې کې وتړی، غوټه وله ورکړئ، صادر کې وتو را مې وړو، چمیار مخې ته مې کېښودو، چې کې مې خود هغه ته مې دې کې پیزار دی هغه شلیدلی دی، دې نه به یې روباسې او به یې ګنډې، بیا به وله دې کې غوټه ورکړې، زه ورپسې راشم. هغه وګنډه چې ورالم، غوټه کې مې پیزار راوړو، د استاز کره مې ولیږه، لاړ، ما له خپل صادر واپس راوړو. چې رالمه استاز ما ته وی پیزار یې ښه ګنډلی و، پیزار صحیح و؟ ما وی حضرت ما خو لیدی نه دی، ما ته پته نشته. ما ته وی تا لیده نه؟ هغه وی ما ورته وی چې حضرت هغه ستاسو د کور پیزارو، ما دا روا نه ګڼله، ما دا مناسب نه ګڼله چې د استاز، زما د استاز د کور پیزار دی او په هغې دې زما سترګې ولګي، ما بند وړی دی او ما پټ وړی دی او ما پټ راوړی دی. وی حضرت چې دا خبره واورېدله، وی لاس یې اوچت کړو، ما ته یې دعا وکړله، دا هغې ورځې نه پس نن چې زه په هر پن پوهېږم، دا د هغې استاز برکت دی چې نن په هغه باندې د خور السلې انبار دی، خو ما ته یوه دعا د خولې نه ایستلې وه.